السلام علیکم امید لرم د الله نه چې ټول لونه مې خې پیښور ته مال راغ یو ګنټه جوړ شو یو چیلې پکې لنګ شو خو نسل چیلې درته خیم چې نسلی شیس کی کوالټی سی ویغه ویډیو پورو ګوري نور مال بم درته خیم فل وزنی چیلې هغه چیلې راغلی دي چې تاسو په پیښور منډه کې په شرط تپوسو کوي کنه نو 120-130 نه کم نه شي غسته ان شاء الله مناسب ریټ پر کوم اور د دې چیلې سدو د ونی مدري ګنټي کیږي لنګ شوی دا پیستا سپا مخامخ کیو گوری خا کٹوری دار تا گوری اور دا چیلے نسل مو گوری حوانے و گوری دا با دا دوستی رو انشاءاللہ پی زیاد ورکی دا پا زمیوارا ہے خا خوراک والا ورکوی دا گورا کٹوری ڈکتے یو تینا اور پھول تشوم نوالی دا دی تقریباً اوشوی با تین چار گنٹی اوشوی سفر دیر کڑے دے اور منگ رو رسیدو کا کم مرگرے دا گوری حوانے لاؤسا منگ تی ڈک پری خدا کٹوری و گوری خا اور چیلے کوالٹی و گوری ماشاءاللہ فیستا و گوری فیستا زوانی چیلے دی ویڈیو لائک شیر کمنٹ لازمی کئی کم مرگر ہم سبار آز انشاءاللہ مال لر دا ٹول خیم لمبر زان سرک کئی 0312-1600-488 دامی اور آرس سروی 0333-5389 دامی اور آرس سروی چیلے کت کامت ماننی مو گو رہی پا کلر پرنٹی مو گو رہی اور ماشاءاللہ زبردست نسل گرا یار دازی چیلے جتا سو پی خور منڈے کتا پوسو کئی گا نا نو بیا بتاو سپتو لگی اور زش کی کار نہ کوم نہ شکی انشاءاللہ سچی پ زبان بدر کوم نفع نقصان دا اللہ پلاس کرے زم جو سمرا زما د کی پی کی رونه دی خپل کاروبار ته روزی خپل فیټ ته روزی انشاءاللہ دوا براته کوي دی شیس کی ډیر برکت ته پوی غواړي تجربه غواړي اور راځي انشاءاللہ نور چیلم نر د خیم دا تاسو په فرنٹو کتا اصل کی چیلې دي ستړي اور ډیر غټ سفر کړه دی خدای دې کټ قامت تو ګوري خا بلار به چیلې دي اور پټم را سرشتہ طول فارم در دخی مدا یو دبل نه اعلی اعلی ماشاءالله ګوري خضر ته پاسو ما ویډیو لایک شیر د زړه نه کوي ډیلی وز ما تاسو ته انشاءالله نوې معلوماتي ویډیو ملاویږي دا ګوري ماشاءالله ماشاءالله کټ قامت مو ګوري ها ز کار کوم خو دا سې کار کوم شوکی چې تاسو رونه سبا یو چیلې چا ته خایم کنه تاسو د پیښور باړه منډه ګوري سربندا یا سیپن منډه کې به پاریان لور شي کنه دا سې چیلې درته وي یو لک سلویخه یو لک پنځوس خبر هم در سره نه کوي اور دا ریټ په دومره یو مناسبی کنه چې تاسو به وایي چې واقعي ما سره دی وخت کې مختلف کوالټی کې ولاړ دي اور په شرطی انداز دي غواګانې غواګانې ها زه غلط شیز نه راولم ولې چې تاسو رونه په ما دومره اعتماد کوي کنه چې جواد به تاسو ته په انتظار یو جواد به نو زه یو لاټ نه لم لاټ کې ټوله دوکه وي ټول فراډي آغا آغا تینے والا پرسولی گنا تاسو پورا پنجاب سرچ کئی والا دا کلو بور کڑی وی دا بلار بادا تی تا گوری چی کلم چانا سودا کوئی دیر شینو تا سوچ کوئی اور زو خستا سو سپورٹ کوم یار گوری ما شاء اللہ وڑی غواگانی تا خیم پتم خدیر دی خواہ دیر شی پتم را غلی دی مکی چینا کی دیکھو گوری اپ لک کشتا بیتل کشتا را جنپور ویٹ کشتا گو گوری جوڑا جوڑا در تخیم وڑی واگانی نی نو بیان در زنیوار سمرا مرگری جی ویڈیو تا ناستی لیک شیر کی بکن جستیان گوی اور انشاءاللہ سبا تا سورا شی لمبر ورطا مویلو 0312-1600-488 دور ابلار با لکت کامت کیو گوری خزوانی چی لیلی بڑے با در تیوم نخیم تولی در دری نیمو میاشو کنفم بلار بی در تخیم دا وایډ راجن پوریرا ولا فل سایز ډیر مرګری دا راجن پورو ته پوسټ ان شاء الله له واسطه خوشاله شي خاص اعلان کې ستړي یو ډیر غټ سفر هم کړی دی په ګوري زما روزګار دی د تاسو رو کوم چیلې دا چیلې شته چې په ډیر زره می پسلوي زره دی او نه ستې چیلې چې پټه مالي نو په ډیر زره می ته بیا دا وځي تاسو ګوري کټ قامت ته ګوري ها دا چې تاسو یو کال خواریو کا کنه لس کیلو سره اور د دې ناران تاسو تیار کړ نه سړي دا سفر خرابې کړې دی خلا نه چې سینا ورتو سبا به د دې زله ویډیو چالو ان شاء الله د وزل ما دیګر کې سحر کې ما تاسو ګوري چې له څه تویدا غو تیار ده او سمره مرګري چې ویډیو دا ناشته در ده حقیقت وې چې خپل کاروبار ته روزي خپل کشر له سټ اپ روان کړي پټ در تخې وی ای پی وی پی پټم راغلي دا بلار به چیلې دي پټم در تخې کم مرګره نه وي ګټ پداو ګوري ماشاء الله وړه وا یو شیس کې به فرق نه خان په کوالټی هغه مکی چې نه راول وشي بسم الله چې ولا را تاسو ته یو خپل فرق چې له خیم خطا سو بیا دی ورار سره نه به تو کې چې له خسته خسته دی خدا دې کټ قامت تو ګوري ها ولدا چې له خیل غشتو دې کټ قامت تو جسامت تو ګوري بلار بچی له دا او بجلی لاړه ان شاء الله سبا سحر په ویډیو لیف چلو ما زیګر بچارو نه پسم لیف چلو لازمی ویډیو ګوري دوا کی مام یا ساتھی کی مام اللہ کامیاب کرے تاکہ دم اللہ کامیاب کرے انشاءاللہ نکلے گا ملاقات